جان دا جاب څنګه چلو شو بلاو شو درته وکړه نه بچې کم د زمونږ دور قسمت چارته چې جاب براته ملاو شي چې چارته نو مونږ ته وایا نو زمونږ به ورل زو صحیح صحیح یې لکه کتا سو بد نه غنی نو زری دې کې نه ستې شمه راځي راځي کې نه کې نه کې نه راځي کې نه مهرباني رورا مهرباني روري تاسو نه یو تاسو کوم دلته بده جیازونه ډکم نه ملاو شي دا جیاس پکې ودروم زما مطلب دا د رورا چې تاسو جیاز راولی نو هغه تاسو کم ځای کې ودوی پورا خلک هلیکاپټرو کې راشي مونږ هلیکاپټرو کې راشي مونږ خبره یو هلیکاپټر کې هو هو مړه هغه زما ګاډ یوز کوي تاسو ویله بیله هلیکاپټر کې ګرځي او ګاډ او یار ستاره سوټ ګډیر خستره دا دې کم ځای جوړ کړی دا خو زمونږ د مشر رور یو دکان دی دا پاغي کې یار چې ته څه ټیم راتلې شې نو راځه صرف زما د نوم ورته اخلا او ته څه دې په کار کنه نو چاته ته ولې نه یار چې سم په کاریږي هم ستاسو دکان ته بدرځو یو کیلو یو کیلو یو کیلو هو یار دا څه برابر وګوري او یو یو کیلو کوي یار دا زما غترو غاری په د ماستو اډر راغله او ماستر صحیح یو جان ما دا خدا سخکاری چکور کی بریانی پخای زات زو پی کانا زات زو پی هو یار تاسو سمره خوش قسمت ای پورش پگ میشتو شو کی بریانی مینه د خوړل ولی ها هو یار پورش پگ میشتو شو ته زمون په کور کې نوکر روکا شوی دا کار روکا شوی دا اصل کی یار زمون کور ډیر زیات لوی دی لایس پته پکې نه لګي او پته نه لګي چې دا بکله پیدا کیږي خو خیر پیدا بشی او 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 ترو په مزا انور ماستون اورده نور لبم راسه یو یار هغه راز می جګړه وکړه نه نان می کسانو را باندې ټول می دل تخت تکړل ها تا ته پته را په ما باندې گیم جوړ کړی نه نه مړ کوم یو گیم پبجی ترا ته دا وته دل تسنګ راغله ها دل ته ما سټند پی سی ور کړی وی انویسټ ان د پارا ام بی ایس او ام بی ایس دا لاس شي او واو ام بی ایس او ام بی ایس منی محمد بن زیا خا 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 او واو ما ورته به په پاکستان کې د سمره کارونه دي نو دا و لوکا او پی سی پی ولګوا مړا پا سروشا ری بوتار ته د همړا وګورا پاسا پاسا رکشا او زدار نو ورځما التکه ما شومان زما غجیاسته خدلی دي اسینه دي سبکه روان کی